السلام علیکم الکا تاسو چې په دې چو کې چینی اچوي په سوجي کې چینی اچوي په حلوا کې چینی اچوي د گازرو په حلوا کې چینی اچوي کولډرین خو ماشاءالله د حد نه سیوا مونږ سکو په اغه کې د حد نه سیوا چینی پرتی تاته پته شته چینی خطرناک سمره ده زمونږ د وجود د پاره دا سمره خطرناک ثابتې دیش او کومنګ نه استعمالوي کومه استعمالو دا زمونږ د پاره مفید سونه ده ګورا د سې کار نه دی چینو کې د نه سکروز او سکروز دی یو کاربوهایډریټ اوس په توې چې سر کاربوهایډریټ خو په ار خوراک کې د نه زمونږ عام خوراک ګلوکوز دی چې سلته ور اسیمیلیټ کیږي او دغه په ترو ریسپایریشن په مایټوکانډریا کې کیږي ډوډۍ چې خورو کاربوهایډریټ دی الو چې خورو کاربوهایډریټ دی نو خو دا هم کاربوهایډریټ دی په دې کې د خطرې څه شی شو ګوره ته به زما په خبره باندې پوه شي خو چې کله ته ځان په دې باندې پوهېږي چې مونږ کم خوراک کوو که نه کم ډایټ خورو چې مونږ یې بیلنس خورو نو په دې کې شپږ کمپوننټس لازمي چې دا پکې بیلنس ډایټ به دې ته مونږ وایو دا به زمونږ متوازن غذایي زمونږ په خوراک کې دا شپږ مین کمپوننټس دي نمبر ون کاربوهایډریټ په شارټ کټ کې ورته مونږ کابز ویلی شو انسټنٹ انرژي مونږ له راکوي 4.5 کلو کیلری پر مول طاقت راکوي پروټینز لحمیات چې ورته په اردو کې وایي ستا مسل ماس جوړوي ستا مختلف سټرکچرز دي جوړ دي په مختلفو سیزونو کې په کار راځي 20 قسمه مختلف امینو ایسیډ دي د هغې نه دا جوړېږي په دې کې په دې ټولو باندې زما ډیټیل کلاسز ریکارډډ دي هغه په هغې کې کتلی شي بیا ښه چې څه څه کارونه کوي فیټس وازګه د فوډ په سټورینګ کې په کار راځي ریزرو فوډ دپاره ایز اے سٹوریج کار کوي فیٹس او د اعصابو پخولو کې په کار راځي فوډ پلیټیبل کې مطلب خوراک کې ذائقه پیدا کوي وغیرہ دا هغې نه علاوه منرلز چې هغه هم په مختلف سټرکچرز کې په کار راځي او میټابولیزم نارمل کوي دا هغې نه علاوه وایټامنز ویټامن هغه پیژنې که نه او د هغې نه علاوه د ټولو نه امپارټنټ اوبه واټر چې د حد نه سیوا اهم دي د ژوندي پاتې کیدلو دپاره اهم دي وجعلنا من الماء كل شيء حي افلا يؤمنون بقران كما الله تعالى وي تاته پته شته په قران کې ډېر د کمال میریکل پروت دی د دې اوبو په باره کې خو زه هغه بل ټیم شي دا ټیم نه دی نو ګوره زمونږ په غذا کې دا شپږ سیزونه لازمي په کار دی چې کاربوهایډریټ پروټین فیټس منرلز وایټامنز او واټر اوس دا سکروز دی کوم چې په دې چینو کې دا کاربوهایډریټ دی صحیح شو اوس به ته وایي چې دا خو لازمي دی لازمي دی خو ګوره زما خبرې ته غوږ کېده دا کاربوهایډریټس درې قسمه یي په خپله یو ته مونږ وایو مانوسیکاراید بل ته مونږ وایو اولیګوسیکاراید او دی بل ته مونږ وایو پولیسیکاراید سیکاراید مطلب چینی سیکرم خوږوالی اوس دا مانوسیکاراید هغه دی چې دا ډېر زیات سمپلیسټ دی ساده ترین دی اولیګوسیکاراید هغه دی چې دا مانوسیکاراید لږ رایوزی شي که نه نو لږ غټ یونټ دې جوړې شي هغه غټ یونټ اولیګوسیکاراید دی د دو نواله د نهو پورې مانوسیکاراید یونټس رایوزی شي نو اولیګوسیکاراید کاربوهایډریټ دی او پولیسیکاراید د حد نه سیوا مانوسیکاراید چې رایوزی شي بلاشه تعداد کې غټ غټ یونټ د کاربوهایډریټ جوړ کی او پولیسیکاراید دی ته د دې مثال بالکل داسې اغستې شي چې لکه ته په سالن کې ډوډۍ ماته کې اسنګ پوټی پوټی شي وړه وړه شي په ذره ذره کې تقسیم شي خوراک سونه آسان شي مزم کوي که نه مریضانو له خلک اکثر ماته ډوډۍ ورکوي په خوروا کې ماته کړي نو دا مانوسیکاراید واړه واړه دانی سمپلیسټ ښه اوس که ته ډوډۍ نوړۍ نوړۍ کې نو هغه روغه نوړۍ نه ده هغه ته اولیګوسیکاراید حساب کا نو د هغې اوس ازمول د هغې ماتې خوراک نه لږ ګران شو ځکه چې اوس روغه ډوډۍ نوړۍ ده هغه به خولې ته نه کوي چقې به یې په خپله اله به یې تېرې هغه ماته ډوډۍ خو بیا هم زه په یو دو شخوندونو کې به یې تېره کړي ځکه آلرېډي حل شوې وه او د پولیسیکاراید مثال د روغې ډوډۍ اغستلی شي اوس د هغې هاضمه نور هم ګرانه شو روغه ډوډۍ خو په خوله کولی نه شي هغې نه به نوړۍ رانیمې هغه نوړۍ به چقنی کوي او هغه به د هاضمې دپاره ځي صحیح شو اچھا اوس چې کومه ډوډۍ مونږ خورو یا کوم الو مونږ خورو یا په نور قسمه سبزیانو یا په میوو کې مونږ ته کاربوهایډریټ ملاویږي چې هغه زمونږ سلتم ځي سلته خو مینلي د ګلوکوز په شکل کې ځي هغې ته مونږ وایو ګلوکوز نو دا سمپلیسټ مانوسیکاراید دی د دې هاضمه اسانه ده یا په شاتو کې چې دا ته کوم خوږوالی ملاویږي شهد مونږ خورو که نه نو په دې کې چې کوم خوږوالی دی هغه دی فرکټوز دا فرکټوز هم سمپل مانوسیکاراید دی د دې هاضمه اسانه ده دا سکروز سیب نه دی دا سکروز سیب دا په اولیګوسیکاراید کې راځي ایز ا ډایسیکاراید مطلب چې کله دوه یونټ یوځای شي دا سکروز ډایسیکاراید دی او دا پخپله جوړ شوی دی چې کله دا ګلوکوز یو یونټ ده
او ورسره پلس جمع شي دا فرکتوز دا دوانه چې کله را جمع شي نو سه په شریکه باندې سکروز جوړي. نو د سکروز هاضمه اوس د ګلوکوز ته لګ ګرانه شو. دا چې کله ته خپل ډایجستیو سیستم ته ورواچې هغه به دا ماتي، دنه به ګلوکوز او فرکتوز بلې او دا به په خپل خپل لارو ځي، د په اینه کې ډیر زیات کاری او دا بل خو سیلز ته ورننه وځي. صحیح شو. خا اوس بس تا ذهن ته دا راغلی چې خا جوړې د سکروز ډایجستشن ډیر زیات ګران دی، داغو ډایجستشن آسان دی، نو لحاظه د هاضمول ګران دی په دې وجه باندې داخنه دي. نو زما ورور داسې خبر هم لانه ده، خبرې ته غوږ کېده، قصه ختمه نه ده. الله تعالی را له داسې ډایجستیو سیستم را کړی دی که نه چې ښه کمپلیکس او ښه مضبوط هر کار په دې کې کېږي. دا هاضمول کار نه ده، دی به کوي په دې وجه باندې. دا سکروز په ګني کې موجودی خوراګنه هیڅ مسله نشته، په چقندر کې موجودی خورا هیڅ مسله نشته، په مختلف قسم خوراکونو کې ځینې خوراکونو کې شته چې پاکې موجودی څه مسله نشته، خو په هغې کې الله تعالی په دونه مقدار کې پیدا کړي چې په څونه مقدار کې پکارو. مسله اله راشي چې کله مونږ چینی جوړو که نه په کارخانو کې، نو په هغې کې مونږ پیور دی سکروز ته وینخلو. دا را بلکو را بلکو را بلکو، نو سیوایي سکروز په ډېر زیات مقدار کې مونږ د چینو په دې دانو کې وراچولي. نو دې ته اکسسیو سکروز وایي، سیوایي سکروز. اوس دقه چینی چې ته خورې نو دا ته د حد نه سیوا سکروز خورې، او کوم څیز چې د حد نه سیوا شي نو هغه د صحت دپاره مسله جوړوي. دقه ته مونږ په انګلیش کې وایو اکسس آف ایوریثینګ از بیډ. دقه ته مونږ په پښتو کې وایو چې ډیر شي نو ګنډیر شي. دقه شان زما وروره دا سکروز تا سیوا کړی دی په چینو کې، او چینی مونږ په خپله سیوا کړی ده چې کم خوراک مونږ کوو د خوږوالي دپاره په هغې کې چینی موجوده ده. تا ته ما وی په دې ټول اوړي کې مونږ کول ډرینکس کو نوم د چا نه عالمه په دې ټولو کې د حد نه سیوا ما په خپله د دې ډایجسشن په د کیمستري په لیبس کې کړی ده. نایټروجن نایټرک اسید او د هایډروجن پراکسایډ په ترو باندې د کې چې کوم شوګرز موجود و که نه توبي وباسه، او د هغې نه علاوه خو چې کوم خوږ خوراک مونږ کوو مونږ خو انختي په هغې پسې یو، په مټیانو پسې، په حلواګانو پسې، په سوجیانو پسې. دا پکې د کراچۍ حلوا ده، دا پکې سوهن حلوا ده، دا پکې د ګازرو حلوا ده، دا سوجي ده، دا چېو کې خو چینی چینی. نو څه چینی مونږ سیوا استعمال او څه په چینو کې سیوا سکروز استعمال شوی دی. نو دا سونه پیسه هاګه شو لمدې خټو له لږ اوبه داروي د حد نه سیوا مونږ هغه وخورو، او بیا اکسس آف ایوریثینګ از بیډ. اوس ګوره د حد نه سیوا چې شو کنه دا تاکي مسله په کم ځای کې پیدا کوي، په بلا ځایونو کې پیدا کوي. زه تا ته دوه مین د جر لیواله سیزونه ټارګټ کوم. دا سکروز خو چونکې جوړ دی د ګلوکوز او د فرکټوز د دواړو نه، صحیح ده. اوس چې کله ته دا خورې که نه نو تا ته کیلریز میلاویږي. کیلریز مطلب انرژي، توانایي میلاویږي. چې کله ته سکروز کنزیوم کې نو تا ته ډېر زیات اکسټرا کیلریز میلاویږي، ډېر زیات توانایي درته میلاویږي. کیلری د انرژي یونټ دی. اوس چې کله مونږ خوراک وکړو که نه، زمونږ دا وجود الله تعالی ډېر زیات هوښیار پیدا کړی ده. چې څومره خوراک کیلریز پکاري نو هغه د کنزیوم کې مطلب په هغې کارونه وکړي. ته چې خوراک وکړي خو په هغې کار کوي، لاس ماسلقي، سترګې کلاویږي، جبه دې خوځي، غوږونه اورېدل کوي، کارونه کوي، ژوندی جاړن انسان که دا نه وي خو بیا نه شي کولی. ښه، اوس چې ته کوم خوراک وکړي نو په دې باندې خو څه باندې دې کارونه وکړي. که تا خوراک ډېر کړی، اکسټرا خوراک دې ورسره کړی چې کار وشو خو سوایي خوراک پکې پاتې شو، نو هغه دې په ستا په پټو کې سټور کوي د ګلایکوجن په شکل کې. ګلوکوز ګلایکوجن ته والی په پټو کې سټور شي. خو چې زما وروره تا وته سم پرلت دې وته والی دی، مړه خو به د شکور نه هغې طرف ته ونه وتې، نو سمې ډوډۍ دې خوړلې د حد نه دې شی سیوا کړی دی. نو بیا زمونږ دا پټو کې چې څومره سټوریج دی د ګلایکوجن هغه هم ډک شي. نو وجود وایي چې مړه دا اکسټرا خوراک نور هم سټور کوم، دا به چېرته په کار راشي. دا سړی چېرته په صحرا کې ګیر نه شي، چېرته ډبلی روزي پې را نه شي، په کار به راشي. نو دې هغه هم سټور کوي. نو د هغې دپاره بیا دی د څه استعمال کوي خبرې د وازګې، دې ته مونږ ایډای پوسټ ټیشوز وایو، د خېټې وازګا، د تشو وازګا، د ولو وازګا. نو چې کله څوک د حد نه سیوا خوراک کوي، شته خوراک کنزیوم شي، استعمال شي، څه په پټو کې سټور شي، او چې کوم سیوایي رور هغه د وازګې په شکل کې دلته سټور شو، دې ځای ته خېټه راوتې، دې ځای ته تشي راوتې دي، ولې داسې ولاړ دي، سټ دومره شوی دی د زیات خوراک د وجې بیا سړی غټ شي که نه. دقې ته مونږ وایو اوبیسیټي. نو دا سیوایي کیلریز سکروز کې د حد نه داس د حد نه سیوا تش سکروز مونږ راکاګلی دی او په چینو کې مچولی، خو د حد نه سیوا کیلریز شو که نه، نو دا به تا موټا کوي، دا به تا ته اوبیسیټي کاس کوي. اوبیسیټي او موټاپه چې یو پیره کاسټ شو، نو په موټاپه کې د دنیا هر دویم نمبر بیماری پرته ده.
تاته پته شته موټاپا نمبر 1 کارډیوویسکولر ډیزیز واز گسه واشوا د زړه رګونه بدی بندیږي د زړه مسالې جوړې شولې د اغه نه علاوه اوس به باس په موټاپا باندې شروع شونه په موټاپا کې هر دویمه بیماری پرته ده نو د دې مطلب دا دی چې هر دویمه بیماری والا بیماری اوبیسټی تاته د چینو د وجې کاس شوله یو خبره بل خبره په دې چینو کې چې دا کم سکروز دي نو په دې کې سیرپ سکروز دي او سکروز چې کم په نیچرل خوراکونو کې دي لکه مثال کې تور پر غنې شو لکه مثال کې تور پر چقندر شو نو په دې خوراکونو کې وسره الله تعالی نور منرلز او وایټامینز او دا وغيرها پیدا کړي په میوه کې په نورو میوه کې شنو پای کې منرلز او وایټامینز دا وغيرها هم اوبه دا موجوده نو هغه تعالی دا نور فائدہ هم درکې په دې کې هغه نشته دا صرف کېدلز دي نو دا صرف کیلریز دا تا صرف موٹا پکاس کی صرف موٹا پکاس شولا نو دا زلو بیماریان بدر تک رازی دا اینی بیماریان بدر تک رازی بدی بمخکار مختلف قسمہ دا دا چینو دا وجی تا چینی پرید زتا تا پر شورتی سرائم ڈاکٹر لار شکورتے چو وزن میں سیواشے وزن کم اما بتا تا لنبی وجی چینی پرید کول ڈرنکی مول ڈرنکی مسکا خواگر دیر مخورا دا با دبانی کمائی او بل خو پدې کې یو بل کار هم دی کرایوینګ هم کاس کوي کنه ته کمال خبره ته بل وکمه دا سیز نه دا سکروز سیواله ول ډیر سیواله ول دا ستا په دماغ باندې اثر کوي یو سټڈی ساينس دانانو کړي وا په منګکانو باندې زیاتره دا ساينس دانان په منګکانو باندې سټڈیز کوي چونکه هغه یو میمل دی نو د انسان سره سن اساس سمې خوري او برین سټراکچر وغیرہ نو هغه بیا وایي چې سیم یې په انسانانو کې هم کېدې شنو په منګکانو باندې دوی دا تجربه کړو چې هغه د سیوا سیوا خواګه خواګه خوراکونه ور کړو دوه رزلټ سي تراويستل رزلټ نمبر 1 په دې دماغو کې ډوپامین دا غي دومره خارج شي وکنه نو چې بیا ول عام خوراک ورکو چې خوګوالې و پکې نو پیکه به پیدا کېږي څنګه چې مونږ وایي پیکه دې مړه پیکه دې خو نه کوي وروله وڅ چي دي ته هر ورځ دو چمچ چيني په چيو کې سکه تا باغه دو چمچ چيني م سوغ بعد بیا پیک نارمل خکاری بیا به د خوګوالي پر ته درې کې بیا به سلور کې او شه برور اوبيسيټي طرف ته روان دي نو مونږ کانو بیا نارمل خوراک نه کو دي ته وي یو قسم له اډکشن او د دې ډوپامین د وجې د دماغ نور بیهیویر هم بدلیږي په دې وجه باندې د دماغ په نیورانز کې د اغه پن انهیبیټرز کې د سې چینجز را لل چې دغه منګکانو په بیهیویر کې چینجز را وستل ځکه دغه ساينس دانانو وی کې دا چینی ته ماشومان لډیر زیات ورکې نو د دوی په بیهیویرز کې او د دوی په فیصلو کولو په قوت کې د دوی په دماغو کې او مینلی په هیپوکمپس باندې تجربات او هیپوکمپس هغه ځای دی کوم چې ستاسو میموري سٹور کوي یاداش سٹور کوي سبق ته یادې سٹور کوي په اغه باندې اثر غورځول شو روکړه د انسان د چینی نو د دسې ماشومان دماغ بیا کمزوري پاتې کې دی شي داس یو ریسرچ ساينس دانانو کول دي دا ثابت کړ او کې دی شي بالکل دا کې دی شي چې کله څوک ډیر زیات چینی استعمالي په خبره باندې پوه شو دي اچھا اوس ګوره ما وړو کې ماشوم له تور کې خو به غواړم بیا نو راخو د پیکس چیز نه خوري دی پسې بل د کمال خبره ده چې زمونږ د ماشومان زیاده تر ټافیانی چاکلیټان دا وغیرہ استعمال او هم ډیر زیات د حد نه سیوا خواږی خوګره هغه شی په دیور پسې نور مخوا بوته تا د پته شته په هغه کې د سکروز په ځای باندې اسپارټمی دا اسپارټم نه دا 200 چند سیوا د دې سکروز نه خوګ دی خو کیلریز په دې کې نشته نو د نور ډیر سایډ افیکټس او هغه سایډ افیکټس په دماغ باندې غورځيږي هغه سایډ افیکټس هم ستا په دغه ماشوم په غاښونو باندې تاکه دی چې غاښونه چنجن شي او په ګټس باندې غورځيږي د ګټ انفلامیشن کاس کې دا نورم دومره د حد نه سیوا خطرناک نو خو سایډ افیکټس زیات ساتل واده سیس د اسپارټم نو په دې وجه باندې دا ماشومان د دې زیاتو ټاپیانو چاکلیټونو نه منې کول غواړي خا اوس ګوره زما ګوره مطلب دا نه چې چونی او خواګه بالکل ختم زیرو ته غټ سړی زکه ته زیرو کې څه مقصد د پاره نو زیرو بشي د دې سنه څه فائدې مشته لکه مثال کې تور پر دشا چا شوګر لیول لو دی اغه له یک دم ته چینی ورګه دا شوګر لیول های شي نو د سې زینو زینو کې په کارم راځي خو اور آل د دې چې استعمال بیخي کم کې چې سونه کم کې عمر بستا د پاره بهترین او د شوګر مریض له خدا سره نه خطا ته پته شته شوګر مریض خو الډی په اینه کې ګلوکوز سیوا ده کنه ګلوکوز سیوا کیږي نو یا خدای انسولین پیدا کیږي نه په ایلر سافلنګر هانس کې یا د انسولین سنسټیویټی نشته هغه په سل میمبرین کې ځان ایڈجسٹ کولای نشي او په ګلوکوز باندې سی کار نشي کولای د دوه اقسام دی ډایبټس میلایټس 1 او ډایبټس میلایټس 2 نو هغه چې څوک چینی ورکی چینی کې د حد سیوا فرکټوز او ګلوکوز دواړه د هغه د پاره مرګ دی چینی خطرناک سیز دی صحیح شو اوس زما خبره ته کېده وغوږ د خوګوالي لپاره ته فرکټوز استعمالولی شي
خو فرکتوز څه شی دی؟ تا ته پته شته دا فرکتوز د سکروز د سیوا خوږ دی. دا ګلوکوز دونه خوږ نه دی، دا خو زمونږ بیسک خوراک دی. سلته چې خوراک ته نوزي هم په دې شکل کې نه نوزي. دا فرکتوز د سکروز د سیوا خوږ دی او کیلریز پکې کم دي. دا د کمال خبره ده. د انسولین سینسیټیویټي مغه شان نکاس کوي. نو په دې وجه باندې مونږ چې وایو که نه چې دا فروټ او مینلی وایو شات، دا صحتمند سیزونه دي. شات ډېر صحتمند سیز دی. په شات کې دننه فرکتوز موجود دی. نو دې ستا د شوګر لیول هغه شان نهایي کوي، خوږوالی دله درکوي. خو یو خبره به یاد ساتي چې یو مې ته په سټارټ کې رولي وي چې اکسس آف ایوری تھنګ از بیډ، چې ډیر شي نو ګنډیر شي. فرکټوز هم که ته د حد نه سیوا کې دی، په لیور کې مسله کاس کوي، نو د حد نه به نه سیوا کې، په یو نارمل لیول کې به وړي. خبره باندې پوه شوې؟ نو دا ستا د چینو نقصانات دي چې په چینی کې مونږ په زور باندې سکروز سم سیوا کړی، سم سیوا کړی، بیا مونږ چینیم سم سیوا کړی، سم سیوا کړی. نو ځان له مختلف قسمه بیماریانې کار کتلی دی. دومره مختلف قسمه بیماریانې د دې نه جوړې شوې دي چې د پاکستان نیشنل ایسوسیشن والا تا ته پته شته، هغوی د سپورټسمینانو ته جولۍ ونیوله چې د خدای خاطر وکړئ تاسو چې دا کوم کول ډرنکس پروموټ کوئ. اکثر په دې کرکټ مرکټ کې هم کول ډرنکس پروموټ کیږي، د دې وقفې کېږي، هغه خو په کروڑاو روپۍ لګوي په دې اډورټایزمنټ باندې. نو ماشومان خو ټول دې ته ګوري، آ پلانکي بیټسمین او پلانکي بالر پلانکي بوتل پخلر اړولی راشه لکه کرکټ کې، بس اوس داس کوي اډورټایز شي سیز. نو هغه ته مینت وکړه چې دا ډېر خطرناک شی دی، کې شوګر د حد نه سیوا دي، لہٰذا دا سیز تاسو مه پروموټ کوئ. تا به دي رونالډو چا یو ځای کې کېناستو، یو کول ډرنک وغې ښکته کړو، اوبه را مخې ته کړې چې پیور اوبه څکه، دا ټولو نه بهترین سیز دی. د خپلې ذائقې دپاره دا خطرناک سیزونه مسکه، دا بیکاره سیزونه مسکه. په معده کې هغه ځان له فرق راولي، شوګر په هغه کې سیوا دی. نو دا چې نیشنل ایسوسیشن والا چې کوم سپورټس مینانو ته دا مینت کوي که نه، او سپورټس مین اکثر په خپله چې کله ځان سه لوبی ته تیاری، مثال کې تاسو فایټر دی، فایټ ته ځان تیاری دی، سیزن نه پرهیز کوي. یا خاص کر باډی بلډر چې باډی بلډنګ د پاره ځان تیاری، هغه ځان د دې سیزن نه ساتي او بل طرف ته پروموشن کوي، په خپل نه خوري او بل ته خي. د دې مطلب دا شو چې د منافقت کوي، د دقه منافقت وته ویلي چې دا مکه والا کدا سیز خطرناک دی. څنګه چې تا ته پته د دقه شند کې په کار دی چې ته پروموټ نه کې. اوور آل موس مقصد دا دی چې دا چینی ته د خوراک نه کمه کې. که لرکې ته اوم ستا خوښه ده، هوګوتې نه لرکې کنه پکې دي، نو چې په لږ مقدار کې نقصان نه کوي، نقصان نه کوي. خوږوالی د درکې څه ناسه فایده د درکې، خو چې څومره لږ مقدار کې هومره لږ مقدار کې استعمالول پکاري. باقی به په چینو، په سکروز او په کاربوهایډریټ باندې پوه شوی. صحیح ده، جزاک الله.